السلام علیکم ملګرو یو سلی بیا زما کلی کوټ ډیګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته لایو کوریج کوم په دې مقامو یا ماچر بازار کې کوم نه نو ویلوډي ورولم درته نه راځم نه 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 ټول ګور روډ دا خټک سه سب پوزیشن ده زیرا دا به بس نو سی ابراهیم کټ لیکو نو ولولو ها ابرار ابرارو سکه لګه شیخ الله شیخ کا ټاګه موبایل خراب کوم نا ها خټک ده شیر سرا دے آفتاب دے تاہر دے خٹک دے دے ماجد دے او ابید دیر سرا او شکر زمان سرا او مو یلوڑو لگوندی که چکار مو لگا ولی او سنڈے ٹریپو دیبلا روڈ نا دیبلا سیڈ دا شا خٹک دا دیبلا روڈ نا دیبلا سیڈ دا شا شزمان خٹک رو سراو بلکل مو یا شزمان مر غلی برمنگم نا دی مو یا دی اختر زمان ما دی رور دی پاتو ما دی رور او نن ریز مو یا دی اغی سرا و چکار مو لگو سنڈے ٹریپو او بلکل او سخاکوٹا پوری او ویڈیو مو بگی کڑی دای مو یه طرف نه ټولو ته ډیر ډیر دا سلامونه خو پلیز ای ویڈیو کوالټی بورا کی مشته کمنټ ودی کی چې ویڈیو کوالټی څنګه ده ویلې چې مشته پات نه لګي دبل سه ګورو نه دبل شپه دل ته وره محمد حسین سلام کوي زیا کی ټی کی سلام کوي عابد الله پیډی خان تجمل فاروق احسان خټک محمد عمران صبر رو زمان ازر خټک یاسین نور رب نواز پی پټان خټک خان ولی اعظم خان ال حسین محمد جنید ارشد طارق رب نواز او محمد خټک سلام کوي او خټک دا سپیشل دا سلام دا ته کوي یو وړی کې موشوم دی د ایمانو دی هغه دی مو د خټک صاحب منسی دی په برمنګم کې او هغه چې کوم دی مو د ویډیوګانې مو د چینل ډیر خوشی سپیشل دا سلام هغې ته امان نومه ده او وړی کې موشومه او او بس خټک دی بالکل نور خټک دی کنه تر اوسه چې د سبزی ول ریټونه لږ معلوم کو ټماټر مماټر څنګه دی ویلې چې محمد عمران ای چې کوالټی ګوډ عامر نواز ای چې ګوډ عابد الله ګوډ انور افضال ای ونه تجمل فاروق ارشاد حسین خان محمد هارون ایچ ڈی ایسان خان پکې از واچنګ کوي ایسان خان چې کوم د سلامونه کوي او لاجبر خان انکل از واچنګ هم سلامونه کوي عامر نواز الطاف حسین ازر خټک محمد عمر رحمان دا سلامونه کوي لکه شیخه ټماټر پسو دي ټماټر یې پسو وي ټماټر په 140 روپیه څنګه رورا خې هزار راشه لغه اندګي ودره مشران له سودا کوي موي بدنه سبزی ریټونه لجرولو دا مسافر ته بل ریټونه غو ګوپی څنګه ضرور مې 60 روپے کیلو دا تور پټینګړ 50 روپے ټینډا 70 روپے 70 ها او بدرنګ 60 روپے کیلو ور سره اپلم ټینډا دا او دا اپلا ګډ کیچ پروت تاسو شه فرجبین دا پسو دے دا 80 روپے ها دا پیاس څنګه دے یا ساتیا او دا کچلون 100 روپے ټیپر ټیپر 40 ور سره شوتا گزاری پرتی دی گزاری څنګه دی 60 روپے گزاری ور سره مرچ کیم دی پو په 50 آلو ګون دی ور سره دا چې کم 60 ول دی خواګ دی که څنګه چاله خدا پی کدی او شاد لیمون پرتی دی پو په 30 ټماټر 140 ها ور سره دا کوم چې ګونه له ګون دی دپل دو بار دو مولې پرتی دی دو پسو دی یو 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 دا هغه کنه 4 دانې دو په 50 روپے دا ده او دا هغه څنګه دی چی دانیا په 50 روپے پولک خلاص 50 روپے دا غل نن په ویډیو کې تاسو د سبزی ریټونه مزا کو ډیره مې ربونی رور مې کیلو کچان نو کا او دنیا خلک دی ویني امریکا انګلند ایتلی جرمنی پرتګال دوبه عرب دو شه بیژنی دو ته شه ده خو چی کو دې کسه ورته چی کو چی کو فروټ دې کنه خو کچالو دا په 100 روپے ها دا دنیا ګوري دنیا هټه دنیا ګوري مو یو ټول مسافر یې یورپ عرب امریکا انګلند ټول ته سلامونه
ټول د سلامونه الک ایبرار اوس رولی ها او خټک دغه د سبزی رخلی او او سهیل ایبرار حسین او طاهر خټک صبر زمان امیر نواز ټول د سلامونه نور حیات زفران خان وحید گل کین او ایسان خان ای چې خټک سپ تسپیشل دو سلام ها دا ماما پکې سمېسی چویر کای ټول د مون خیالو ساتل دا ها دی مونز خیال ها مونز خیالو ساتل بالکل ای چې کنه مطلب دا چې مونز اول دی ای ماما مطلب دا چې کنه مونز پابنده سره کوي جزاک الله جی لاجبر حسین جی سپ سلام کای ټول ته سلامونه او اجی سپ بزو توزه توزه ویجیټیبلز دی سبزی دی او کلاګی دی رسا جی وزه خو يم چې نن سبا موسم یخته ده غزارې هغه کچې جوس پکې هغه کی نو سترګو نظر ودی تی حال وته نه کی او ارسه ته نه کی وای خو به اک نواز خټک سره مونږ غي خټک دته وا غزارې ور کچې وخري ماشاء الله ماشاء الله دا مو درګه دا وړي کې ته بل ا تیری نن دا اوس وا چاک ته نو وا امتیاز علی جان آذر خٹکو زاہد حسین جمشید رحمان ٹول تو سلامنا وہ دے سبزی دکان دے پدے کیمپ کے نیر کے ہر قسم تو سبزی توزہ الحمد للہ دے اللہ پاک نعمتوں نے دی پدی دکان کے پروت دی ₹100 بابا دوا سلام پکې پېښ کبه به سو مخ کې سیګنل ایسی بیا ټول مو دوا سلام کوشش اولاد امریکا کې یاد کې کړی او په ځان خر کوي او په دمو مار کوي ډیر مهرباني بس نن ریزی مو یې ماما سره وا چکار مو لګو دا زیرو ها فهد علی زاہد حسین سلام کوي جبرائیل غټک امتیاز علی جان آذر غټک ټول ته سلامونه عمران خان سردار بادشاہ او دما زکه خلو چې مخ کې سیګنل سی ایمو یې طرف نه ټول ته ډېر ډېر دا سلامونه اجازه ته خلو الله حافظ او الله پامون